د انډیا او د پاکستان چې کم فائنل میچ ته د هغې کتو لکه تاسو ځئ نو په تاسو باندې جرمانه هم لګېدی شي او قید د باندې هم خطا شي ځکه د دوبۍ پولیسو ویلي دي چې کم کس خلاف ورزي وکړه نو په هغه باندې به جیل خیږي او جرمانه چې دی دا په هم لګي نو هلته کې به په دوبۍ کې پښتانه چې دی ډېر زیات دی او هغه به د میچ کتوله چې دی هغه به ځي نو په هغې کې ستاسو رشته دار چې دی دا هم کیدی شي که هلته کې ځي نو د دې خبر نه علاوه خبر کوي داسې نه چې هلته کې شر فساد وکړي یا په جیل وخیږي یا په جرمانه وخیږي نو هم به یې کار روان شي او که جرمانه په ولګېدل نو عمر به هلته کې تېر شي اوس یو لیبر دی په هغه جرمانه ولګي نو ټول عمر به هلته کې تېر شي خو د هغو هغه جرمانه چې دا به ختم نه کړي جیل چې دی خو لږ د عزت 3 میاشتې د جیل دی جا به تېر کړي د 1 میاشتې نه والا د 3 میاشتو پورې چې دی دا په جیل هم تېرېدی شي نو د 1 میاشتې نه والا د 3 میاشتو پورې جیل چې دی هسه خبره په جیل کې به هغه وخت تېر کړي خو که جرمانه د باندې ولګېدله نو جرمانه چې د ټول عمر له به هغو له مزدوري کوي لکه د اوبې له بیا مزدوري کوي او ته د هغو جرمانه چې د هغه نشي پوره کولی ځکه هغو ویلي دي چې د 10,000 نه والا د 30,000 درهم پورې چې دی دا جرمانه لګېدی شي چې جرمانه په تاسو دومره ولګي نو بیا چې تاسو هغه جرمانه د هغې جمع کوئ نو په هغې باندې به ستاسو زندګي چې دی دا به تېره شي او میچ چې دی په هغې کې هار جیتي داسې نشي کېدلی چې دواړه ټیمان چې دی دا یې وګټي یو ټیم به یې بیلي بل به یې ګټي یا به پاکستان ګټي او یا چې دی هغه به انډیا ګټي نو که هر ټیم وګټله خو تاسو هلته کې شر فساد چې دی دا نه دی جوړېده په کار بل چې تاسو په یو ملک کې اوسېږئ چې د هغې قانون چې دی دا تاسو فالو کوئ که تاسو قانون نه فالو کوئ نو سبا ورځې تاسو ته مشکله چې دی دا جوړېدی شي نو دا ویډیو چې دی دا مخکې شیر کړئ که کم پښتانه نه خبر چې هغه د دې ویډیو په تر باندې خبر شي